ویل کېږي چې په یو کلي کې د عمران په نوم یو زمیندار د خپلې ښځې شازیه سره اوسېده. عمران ډیر زیات ایمانداره، رحم دله او مهنتي انسان و. عمران به د خانانو په پټو کې په برخه کار کوو او چې څه فصل به وشو نو هغه به یې په بازار کې خرڅولو. هر کله به چې عمران فصل خرڅ کړه نو ټولې پیسې به یې خان له ورکړې. نو خان به په هغه پیسو کې درېیمه حصه عمران له ورکړه چې په هغې د عمران د کور گزاره ډیره زیاته ګرانه وه. خو عمران سره په پټو کې د مزدورۍ کولو نه علاوه څه بله ذریعه نه وه. ما سره خو د پټو د مزدورۍ نه علاوه بل څه کار هم نشته او په دې پیسو خو زموږ د کور گزاره هم ګرانه ده. یا خدای پاکه چې دا به څه کېږي، ته زموږ مددګار شي. د دې نه پس عمران خپلو پټو ته د کار دپاره روان شي. یو څو ورځې پس په پټو کې دوباره فصل تیار شي او عمران هغه فصل بازار ته د خرڅولو دپاره یوسي. خو دا ځل فصل د عمران نه ډیر په کم قیمت خرڅ شي. هر کله چې عمران واپس راشي او پیسې خان له ورکړي نو خان ډیر زیات غوسه شي او عمران ته وایي په دې پیسو کې به زه تاله څه درکم او زه به څه واخلم، خو بس نن نه پس به ته زما په پټو کې کار نه کوې. دې خبرې اورېدو سره عمران ډیر زیات خفه شي او خان ته وایي خان، ما سره خو د پټو د مزدورۍ نه علاوه بل څه کار نشته، زه به څه کوم؟ خدای ته وګورئ خان، ما د دې مزدورۍ نه مه وباسئ. په خان د عمران د خبرو هیڅ اثر ونه شي او هغه عمران د خپل ځای نه خالی لاس راواپس کړي. هر کله چې عمران کور ته راورسي نو ډیر زیات خپي او ځان سره سوچ کوي چې اوس به څه کېږي. عمرانه ولې خپای چې د خان د ځای نه راغلی نو خپه ناست دی؟ ولې خان درله نن خپله حصه در نه کړه؟ شازیه، نن زما ټول فصل ډیر په کم قیمت خرڅ شو چې د هغې په وجه باندې خان ډیر زیات غوسه و. ما له یې خپله حصه هم رانه کړه او ما ته یې ویل چې ته به نن نه پس زما په پټو کې کار نه کوې. عمرانه خپه کېږه ما، خیر دی، خدای به خیر کی. چې غریب ته یو انسان یوه دروازه بند کی نو الله هغه ته 10 دروازې نورې کولاو کی. هغه خو صحیح ده شازیه، خو د کور خرچه به څنګه چلیږي؟ زه په دې ډیر زیات پریشانه یم. عمرانه ته خپه کېږه ما، الله په خپلو بندګانو د هغوی د وس مطابق امتحان راولي، دې کې به هم زموږ خیري. بس صحیح ده شازیه، موږ به په دې ګرانو حالاتو کې د ډیر برداشت نه کار واخلو، خو ماله خو بسنه سکول په کار وي کنه. عمرانه زما په خیال خو تعالی خپل سکار شروع کول په کار دی. خو شازیه ما سره خو دې وخت کې 1 روپۍ هم نشته، نو زه به څه کار شروع کوم؟ عمرانه زما په خیال ته هره ورځ ځنګل ته ځه او هلته کې لرګي ماتوه او په بازار کې یې خرڅوه، نو په داسې به ستا لاسو له پیسې هم راځي او په تا به د بل چا احسان هم نه وي. دې خبرې کولو نه پس عمران هره ورځ ځنګل ته ځي او هلته کې لرګي ماتوي او بازار کې یې خرڅوي. دغسې څه وخت پس عمران حالات د مخکې نه لږ خوشي او هغه بازار ته د لرګو وړو دپاره یو ګاډی واخلي چې په هغې کې عمران هره ورځ د ځنګل نه لرګي بازار ته وړي او هلته یې خرڅوي. دغسې د عمران ژوند په خوشحالۍ تیریږي او هغه په خپل کار کې ډیر محنت کوي. وخت تیریدو سره سره د عمران په کار کې نور هم زیاتوالی وشي او هغه ځان سره مزدوران ونیسي چې هغه عمران سره په لرګو ماتولو او بازار ته په وړو کې مدد کوي. دغه شان د عمران ژوند ډیر په خوشحالۍ کې او په سکون تیریده. یوه ورځ عمران شازیه سره ناست وي. عمرانه زه شکر دی چې الله پاک زموږ د حالات د مخکې نه ډیر زیات ښه کړل. شازیه دا ستا د مشورې په وجه زموږ حالات نن ښه دي. نه عمرانه زما په وجه نه، تا ته ما نو ویلي چې په هر کار کې الله انسان لا خیر ایښوي. که په هغه ورځ خان ته د پټو د مزدورۍ نه وباسلی نو زموږ به اوس هغه خراب حالات وو. دغه شان عمران او د هغه ښځه شازیه په خپلو حالاتو ډیر خوشحالی او په خوشحالۍ وخت تیری او د الله ډیر زیات شکر ادا کوي. عمران او شازیه د خپل وس مطابق د کلي د غریبانو ډیر زیات مدد کوي. یوه ورځ عمران ځنګل ته روان وي چې په لاره کې ورله یوه بوډۍ ابۍ مخې له ورشي چې عمران ته وایي بچې
د خدای د پاره زما څه مدد وکړه، د څو ورځو نه وږی یم. عمران د خپل وس مطابق د هغې ابۍ مدد وکړي او خپل کارلا روان شي چې په دې کې د شانه عمران ته आवाज وشي: عمرانا، ما ستانه یو امتحان اغسته چې په هغې کې ته کامیاب شوي. ما دا قتل غوښتل چې د دولت راتلو نه پس ستا زړه کې ایمانداري او د غریبانانو د پاره رحم شته کنه، خو ما ته پته ولګېده چې ته به بیا هم د غریبانانو مدد کې. زه تعالی ستا د دې ایماندارۍ په بدله کې یوه خزانه درکوم چې هغې سره به ته ډیر زیات دولتمند شي. خو عمرانا، خیال بکې که تا د مالداره کېدو نه پس هم دغسې ایمانداره او رحم دلی نو ستا دې خزانې کې به کمی نه راځي، او که ستا زړه کې ایمانداري نه وي او د غریبانانو سره مدد نه کې نو ته به بیا خپلو خرابو حالاتو ته ځي. هر کله چې عمران د هغه خاپیرۍ نه خزانه واخلي او کور ته واپس راشي نو ډیر زیات خوشحاله او ټوله کیسه شازیه ته بیان کړي چې د هغې په اورېدو سره شازیه هم ډیره زیاته خوشحاله شي. او هغې ځان سره اراده وکړي چې نن نه پس به موږ د غریبانانو ډیر زیات مدد کوو.